نن چې تاسو په کومه زمانه کې یاست ستاسو قدرمن علماو د دې زمانه مکلفیتونه په غاړه کې دي. نن اسلام ته کوم خطرات متوجه دي او ته په کومه دفاع باندې مکلف یې؟ الله رب العالمین پر سرزمین د افغانستان باندې اسلامي نظام حاکم کړی، پر سرزمین د افغانستان باندې داسې فضا حاکمه ده چې ته کولی شې په دغه فضا کې د رب جل جلاله دین خلکو ته ورسه، هیڅ معنی په مخ کې نه لري. خو د دغه فضا په مخ کې، د دې نظام په مخ کې هم منافقین مصروف دي، هم کافرین مصروف دي، هم مبتدعین مصروف دي. نن دې موارد ده چې ته به د خپل اسلامي نظام نه، د اسلام نه، د دین نه په هغه شکل دفاع کوې چې نن ورځې تقاضا ده. که پوښتنه ځینې وسي چې طالب جانه ولې د کوره راوتلی یې، څه کوې؟ دی وایي الله رب العالمین ما ته امر کړی دی په ادا د فرایضو باندې، او زه پر دې قدرت نه لرم چې ادا د فرایضو وکړم بې له علمه. نو ځکه مجبور یم چې علم وکړم چې د رب جل جلاله فرایض ادا کړم. که بیا پوښتنه وسي چې طالبه ولې د کوره راوتلی یې، نو طالب ورته وایي نهاني ربي عن المعاصي ولا اقدر عن اجتنابها الا بالعلم. ما ته رب جل جلاله منع کړی ده چې ګناه به نه کوې، د ګناه څخه د ځان ساتنه بې له علمه نسم کولی. که بیا پوښتنه ځینې وسي چې طالبه ولې د کوره راوتلی په علم پسې، د ده جواب به دا وي چې الله رب العالمین پر ما باندې واجب کړی ده شکر د نعمو، چې د رب جل جلاله د نعمتو شکر ادا کوم. ادا د واجب چې د رب جل جلاله د نعمتو شکر دی بې له علمه نسم کولی. او که بیا پوښتنه ځینې وسي چې طالبه ولې د کوره راوتلی یې، د طالب جواب به دا وي چې الله رب العالمین د ابتلاو په مقابل کې ما ته د صبر امر کړی دی، نو صبر پر بلایاو باندې بې له علمه نسي کېدلی. که بیا پوښتنه ځینې وسي بیا به یې جواب دا وي چې الله پاک رب العالمین ما ته امر کړی چې انصاف د مخلوق سره کوه، انصاف د مخلوق سره بې له علمه نسي کېدلی. او که بیا پوښتنه ځینې وسي بیا به جواب دا وي چې الله پاک ما ته امر کړی دی په عداوت د دشمن د شیطان، د شیطان دشمني بې له علمه نسي کېدلی. نو دا طالب جان چې د کوره راوتلی په دغسې اراداتو راوتلی دی. نو ځکه پیغمبر علیه السلام مبارک د طالب په شان کې فرمایلی دي من ماته وهو یطلب العلم لیحیی به الاسلام فما بینه وبین النبیین درجة واحدة. که څوک د علم په لار کې روان و بیا پر لارې مرګ ورته راغلی، خو دا علم یې د دې دپاره کوي چې احیا د اسلام په وکړي، بل غرض یې نه و په دې علم کې. نو د ده د نبیانو په مابین کې یوه درجه ده چې په جنت کې، چې هغه درجه د نبوت ده. او څوک چې په طالبي پسې روان وي د پیغمبر علیه السلام مبارک الفاظ دي من خرج فی طلب العلم فهو فی سبیل الله حتی یرجع، چې په طلب د علم پسې د کوره ووتئ یا د ښاره ووتئ دا فی سبیل الله دی، په جهاد کې دی تر څو چې بیرته کور ته راځي. ولې په جهاد کې دی؟ د مجاهد هدف هم دا و چې احیا د دین وکړي، د مجاهد هدف هم دا و چې پر نفس باندې ستړیاوې تېرې کړي، د مجاهد هدف هم دا و چې د دشمن سره دښمني وکړي، د شیطان سره. دغه اهداف د طالب جان هم دي، د طالب العلم هم دي. نو ځکه د مجاهد و د طالب العلم یوه درجه سوله، دواړه فی سبیل الله. قدرمنو طالبانو، قدرمنو فضلاو، دا د صالحینو مقام تاسو په دې کې الله پاک کامیاب وکړه، هغه درجه مو ترلاسه کړه. اوس به هم مقام ته راغلاست چې هغه مقام د مصلحینو دی او مقام د علماو دی. علما څوک دي؟ علما د پیغمبر علیه السلام مبارک خلیفهګان دي په امت کې، خلفاء الرسول. علما د پیغمبر علیه السلام وارثان دي په حکمت کې، په علم کې.
علماء هغه خلق دي چې درب جل جلاله کتاب په دی باندې قائم دي او دی درب جل جلاله په کتاب باندې قائم دي علماء هغه خلق دي چې الله په کتاب په دی باندې ناطق دي دی د الله رب العالمین په کتاب باندې ناطق دي علماء هغه خلق دي چې د شیطان وجلسوي د الله تعالی په کتاب را ژوند کوي علماء هغه خلق دي چې د پیغمبر علی السلام مرسوی سنت دا بیرته په دې مبارکانو باندې را ژوند کیږي نو رب جل جلاله یو بل عظیم مقام در کی چې هغه د مسلمانانو مقام دی قدرمنو علما کرامو په هر زمانه کې علما مکلفیتونه لري یوازې دا سینه ده چې کله ملاز بیا فارغ شوی بس همدا فضیلت دی بس سوچ ته فارغ شوی فارغ نه یې اور فارغ یې در رب جل جلاله د جن خدمت ته اور فارغ یې تر اوسه مصروف یې اوس اور فارغ شوی اوس چې مکلفیتونه په غاړه کې ډېر زیات په هر زمانه کې علما خاص خاص مکلفیتونه لري ځکه د علمای کرامو اساسي کار هغه د الله رب العالمین د جن احیا ده د الله تعالی جل جلاله د جن څخه دفاع ده د الله تعالی جل جلاله د جن څخه د مبتلینو د مبتدعینو د مشرکانو د باطلو افکارو د ناروا افکارو د جاهلو افکارو لرې کول دي یو زمانه داسې وه چې هغه زمانه کې زموږ استاذ یا اسلاف و کله بیا د معتزله سره مقابله وه کله بیا د جبریه سره مقابله وه کله بیا د خوارج سره مقابله وه چې زموږ استاذ چې دا کتابونه په دې باندې ډک دي هلته د هغه وخت د مبتدعینو سره دا په کار وه چې دا علما مقابله وکړي نن چې تاسې په کومه زمانه کې یاست ستاسې قدرمنو علماو د دې زمانې مکلفیتونه په غاړه کې دي نن اسلام ته کوم خطرات متوجه دي او ته په کومه دفاع باندې مکلف یې الله رب العالمین پر سرزمین د افغانستان باندې اسلامي نظام حاکم کړی پر سرزمین د افغانستان باندې داسې فضا حاکمه ده چې ته کولی شې په دغه فضا کې د رب جل جلاله دین خلکو ته ورسه هیڅ معنی په مخ کې نه لري خو د دغه فضا په مخ کې د دې نظام په مخ کې هم منافقین مصروف دي هم کافرین مصروف دي هم مبتدعین مصروف دي نن دې موارد ده چې ته به د خپل اسلامي نظام نه د اسلام نه د دین نه په هغه شکل دفاع کوې چې نن ورځې تقاضا ده که چا د علم طلب د دې دپاره کوي هغه علم چې هغه د الله تعالی رضا په طلبېږي خو تا د علم د دې دپاره طلبوي لیصیب عرضا من الدنیا لم یجد عرف الجنه فی یوم القیامه دغه علم خو د دې دپاره دی چې احیا د جن په وکړي د علم خو د دې دپاره دی چې د شیطان مقابله په وکړي دغه علم خو د دې دپاره دی چې رب جل جلاله په وپېژنې که دغه علم تا د دې دپاره طلب کړي چې د دنیا یو منصب ته په ورسېږي او یا مال په ډېر کې نو بیا به د جنت بوی در شزمو نه کې قدرمنه فاضله نن فتنه دا ده بعضې کسان مونږ تاسې وینو هغه په لویو دورو کې شرکت کوي په وړو دورو کې شرکت کوي علمي استعداد یې نه وي د دې دپاره لنګوټه تړي چې سبا دی سند پیدا کړي او چې سند یې پیدا کړي بیا به دوهم بس خو درېیم بس دلته پیدا کېږي دا د بستو خبره ده الله په خاطر باندې د اذهانو وغورځوي د رب جل جلاله دین ته متوجه سه چې د الله جل جلاله طرف ته یې هم مقصد یې د رب جل جلاله اراده او د الله فرمانونو ته متوجه یې ستا دنیاوي کارونه رب جل جلاله در برابر یي هسې مه کوه چې په دوره کې ناست یې په مدرسه کې ناست یې مطلب چې دا یې چې سند درلاندې کې درلاسه کې سبا بیا په یو ځای کې په دوهم بس په درېیم بس په اول بس کې ځان مقرر کړي دا د علماو شان نه دی دا د علماو کار نه دی د علم تقاضا دا نه ده دا څه پیغمبران چې دنیا ته راغلي دي اول شی به دا و چې دوی به امت ته ویل وما اسألكم من اجر ان اجري الا على الله دا امت ته به دا اطمینان ورکړي چې زه دنیا پرست نه یم د دنیا دپاره نه یم راغلی د خدای پاک لارې ته مرابولم پیسې نه درڅه غواړم مزدوري نه درڅه غواړم
علماء د دغه پیغمبرانو خلیفہ گان دی د دوی ورثه دی په کار دا ده چې د علماء سره دغه صفانیت او صفا کې دا او صفا فکر ورسره ای نو الله جنہ کی کدا غ مسله به بین تراله یا خدای نه کردا د علم سفر بل لار لاړو موږ تاسو د خپل کتابونو عبارت په یاد دی متول کی خدای عبارت تر ترازی ومن لم يجري على مقتضى العلم فهو والجاهل سواء دا عبارت په یاد دی د رب جل جلاله د کتاب دا مبارک الفاظ هم په یاد دي فمثله كمثل الكلب ان تحمل عليه يلهث او تتركه يلهث په دواړو صورتونو کې د دغه بلعم باورا چې رب جل جلاله اسم عذاب مو شوولی وو چې دنیا پرست جوړ سو انجام یې چی شو رب جل جلاله یې تشبیه د سپی سره وکړله فمثله كمثل الحمار د يهودو د علماو په شان کې مدا په یاد دي چې دنیا پرست جوړ سو انجام یې څه سو په کار داده د ټول علماء کرام سم دا خواهش دي په ډېر احترام دا نه یو فضلا چې د رب جل جلاله د جن طرف ته متوجه سو نیتونه صفا کو چې کله ته مستعد سوې د الله جل جلاله د جن خدمت ته مطلب سو دا نظام اسلامي نظام دی دا نظام به له علماو چلیږي نه دا نظام به له قراو چلیږي نه دا نظام به له مفتیانو چلیږي نه تا ته اړتیا لري د اسلامي ټولنې اړتیا و علماو ته تر اوبو هم زیاته ده تر ډوډۍ هم زیاته ده یو څوک چې مسلمان یې دا یوه سا چې کاږي هغه بې له عالم نشي کښلی یوه دښکه بې له عالم نشي تېرولی ځکه ټوله زندګي د مسلمان باید پر دین او پر اسلام برابر وي نو پر اسلام د زندګي برابرول هغه په علم کېږي علم ستاسو علماو سره دي نو د رب جل جلاله رضا مطلب کوي رب جل جلاله مو دنیایي مشکلات حلوي او دا اول بستو دوام بستو دریم بستو سندو دا او دا ماستری و دکترا لیسانس دا انشان مقصد اصلی مګرځوي دنیا شته دنیا مقصد ده خدای آخرت لپاره مقصد ده دنیا په اعتبار د خپل ذات مسلمان لپاره نه ده مهمه د مسلمان لپاره په اعتبار د ذات چې مهم دغه د آخرت زندگی سمول دي د الله رضا ده پیغمبري طریقه ده خو یو شی په اخر کې دا درته وایو مخکې شیخ صاحب خبره کول د دکترا او د ماستری متعلق او دغه بې کیفیت فارغین اوس ان شاء الله اسلامي امارت دا تصمیم نیولې دي چې نور به زموږ په مدارسو کې زموږ په جامعاتو کې دغه بې نظمي او دغه بې کفایتي ختمیږي نظام نوی راغلی دی جریان نوی دی مخکې خود جهادي سلسله وه طالب به د کال په مابین کې رالی د کال په مابین کې به ولاړی د کال په سر کې به و د کال په مابین کې بیا انډیوالان شهیدان و بیا به د ده نوبت روان وو او کله به د کال په مابین کې نوبت پوره سو بیا به رالی مدرسې ته هیڅ مدرسې محتمیم دا نه ویل چې ته ولې دا بې نظمي کوې خو جهادي سلسله وه مجبوري وه اوس خو نظام راغلی دی الحمدلله اسلامي نظام راغلی دی نظم دی ترتیب دی ترقي ده نو په هر بخش کې چې ترقي کېږي په علم کې باید ترقي په داسې شکل وسي چې ښه شفافیت او ښه استعدادونه جامعې ته وړاندې کړو نو اوس په آینده کې به زموږ د فضلاوو زموږ د مفتیانو زموږ د طالبانو هر څه چې کېږي هغه به د امتحان د لارې کېږي یو سړی چې وړې دورې ته داخلیږي یو سړی چې لویې دورې ته داخلیږي هغه به د لیسانس سند لري امتحان به ورکړی بیا به ځي یو سړی چې د لیسانس درجې ته رسیږي هغه به مراحل ټولې درجې بیا سرته رسولې بیا به د لیسانس سند ورکول کېږي نو د لیسانس سند هم پر امتحان دی د ماستری سند هم پر امتحان دی د دکتورا سند چې دی هغه هم پر رساله لیکلو پر دوه کاله تخصص دی اسې نه کېږي چې دوه میاشتې تخصص کړی پنځه میاشتې تخصص کړی یو کال یې تخصص کړی هغه ته بیا موږ د دکتورا سند ورکړو هغه ته موږ مفتي صاحب وایو مفتي صاحب به دوه کاله تخصص کړی پر 200 صفحې مشتمله رساله به لیکلې رساله بیا معتبرې جامعې معتبره کړې بیا به دی دکتور بله کېږي بیا به دته د تخصصي سند ورکول کېږي ماستر صاحب به هغه څوک چې د لویې دورې وړې دورې په نر امتحان یې ورکړي د امتحان په نتیجه کې چې کامیاب سو بیا به د ماستری سند ورکول کېږي د فنونو فارغ د تکملې فارغ د هغه وخت د تکملې فارغ بله کېږي چې امتحان یې ورکړي د امتحان په نتیجه کې په لوړو درجو باندې کامیاب سوی بیا به د لسان سند ورکول کېږي دا خود سری او بکپایتی به نور ان شاء الله زموږ په جامعاتو کې زموږ په مدارسو کې د مابین ځي اسلامي امارت دا علمي اړخته ډیر متوجه دي او د جیب بنظمي د مخنیولو لپاره پوره توجه لري الله رب العالمین دې ستاسو قدرمنو زخه راضی شي شیخ صاحب محترم ته جلال پاک ډیر اجر ورکړي چې سره د دومره مصرفیات چالت بستر محکمه کې د معاونیت چاري هم د تمیز چاري هم پر غاړه لري
نور مجلسونه هم دي داغه ترسنګ ترسنګ دا جمعیت دا فضلا هم وړاندې کی دا حافظان قران هم وړاندې کی الله جل جلاله هو د اعظم اراده قبول کی او الله جل جلاله هو موږ توفیق راکړي چې آینده کې د مشه حمایت وکړو او الله جل جلاله هو د مسلمانانو توفیق ورکړي چې دغه شیوخ هم لاتړ وکړي شاته و درېږي ترڅو رب جل جلاله د علمي سلسله او د دیني سلسله نور هم مختیو شي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. لید نیوز، جایگاه خبرهای متفاوت.